دوی چې دی نو ستاسو د دغه په وجه باندې چې تاسو ما سلمت کوئ نو په دې سکول ته ځي، او یا به ما په دا سبق ویلی شو یا نه. نو زه ستاسو ډیر شکر ادا کوم چې تاسو زما سره د نیکی او مدد کوئ. نو بس د دې خدای تاسو د بدله تاسو د پښتون ټرست ډیره مننه کوم، ډیره شکریا ادا کوم. موږ یو غریبانان خلک یو پلار مو وفات دی، او دغه رنګ بس واړه خویندې وروڼه راته پاتې شوي دي، او بس زه د کور مثال مشر یم یو دغه یم، او بس ټولې دغه موږ ته پاتې دي. او نور چې بس تاسو شکریا ادا کوم، تاسو ډیره مننه کوم، تاسو موږ سره دا ښېګړه او دا دغه کوئ. چې مخکې به مونږ دا سکول یا ویلی شو یا نه، ولې چې وروڼه خویندې واړه راته را په غاړو، او بل دا چې مور پلار مې وفات شو، او تاسو دا امداد دا دغه مونږ سره دی. نو زما دا نیت دی چې مخکې خو به دومره دغه نه و چې غواړه وروڼه، او چې ستاسو را سره دا مدد دی، انشاءالله زه به دا تعلیم دا دغه به زه در سر ته رسوم. یعنی ستاسو خیال دی جاوید چې مخکې به تا وی چې لکه یا به ما سکول ویلو یا نه دی وروڼو خویندو په وجه چې د هغې یم ذمواري ما په سر ده داسې وی، او اوس چې پښتون ټرسټ دا امداد در کوي نو څه خیال دی چې په سکول به سر ته رسی که نه؟ انشاءالله. اوس سویم کلاس کې ته؟ جی زه نهم کلاس. نهم کې نو امتحانونه شروع دي که نه؟ یو پیپر هم ورکړی دی چې یو د بیماری د وبا، یعنی دا کوم کرونا وایرس چې دی، کرونا وایرس چې دی په وجه باندې بس. نو ته پښتون ټرسټ د ټول خلکو د پاره دعاګانې کوي که نه؟ جی ولې نه، جی ولې نه، ډېرې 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 دعاګانې کوي. ها او دوی د پاره به چې څه انشاءالله چې ځوان شي زلمی شي خدای ته نیکمله کړي، او چې څه جوړ شي نو د خلکو به امداد هم بیا کوي. وجه دا چې د خلکو تا سره امداد کړی دی، ته به ټول انسانیت سره خدمت کوي کوي به که نه انشاءالله. نو سکول سره دې شوق څونه دی؟ جی والله ډېر زیات شوق به ور سره دی که نه؟ او جی دا یو خو په دې وجه باندې چې کور مشر زوی، او جی نو ته وایې چې څه جوړ شم اسې نه چې همدغه ټاټکی بیلچې چلو نه، چې دې ټاټکی رم دې خدای وساتي. دا خدای دې ټول ورونه کامیاب کړي، ټول ملګري امين امين امين. او څه خیال دې پښتون ټرسټ چې تا سره دا کومک کوي، دا کوم امداد چې کوي ماهانه، نو دې سره څه نه څه گزاره خو کیږي؟ او جی ولې نه، ډېره زیاته گزاره کیږي. کیږي که نه؟ او جی ولې نه. او ټیوشن لزی کنه؟ ها جی ولې نه، زم ریګولر زم. نو دا ټیوشن سره څه فائدہ شوی؟ ها جی ولې نه، ډیره زیاته. ها سونه فائدہ شوی دا سخی لست جی. بس والله مخ کې چونو بیا م سوچ دې ټیوشن سره چې دغه شو، نو بس ډیره دغه شوی، ډیره فائدہ شو کنه. نو بس الله تعالی نه دعا ده چې الله تعالی دې پښتون ټرسټ ټول ورنټیر سره چې ډیر دې خکی چې هغه وی تاسو سره کومک کوي، او ته به هم دعا کوې. وجه دا ده چې ته یو یتیم یې بې سهارۍ، او ته چې دعا کوې هغوی دپاره به دا قبلیږي، الله تعالی به هغوی له دنیا او آخرت ښایسته کوي کوي به که نه سره ده. او ابۍ ته به هم وایي چې دوی دپاره دعا کوي دې کوي صحیح ده که نه؟ الله تعالی د پښتون ټرسټ سره او ټولو خلکو سره دې تا او هغوی دې خدای خوشحاله او آباده سره.